نشوما لاړم ستا غږ ته ایسار نشوما لاړم. عشق مې دومره زور په کار دی چې تا خپله کمه. عشق مې دومره زور په کار دی چې تا خپله کمه. ګینې نقشه د ژوندانه به مې بدله کمه. چې مې نظر ستا په لور پاتې شي او سا مې لاړ شي. چې مې نظر ستا په لور پاتې شي او سا مې لاړ شي. د محبت قصه بدلته مکمله کمه. یقین لرمه ستا د سر خواب به یو ځل پې جوړ شي. یقین لرمه ستا د سر چاپ به یو ځل پې جوړ شي. یو ځل به تا ته راخوره خپله څنګله کمه. دا ستا نامه به د ښار شور رانه ګمنامه نه کړي. دا ستا نامه به د ښار شور رانه ګمنامه نه کړي. ستا په نامه به چغه پورته د ځنګله کمه. زما په مرګ خو به راپورته شي ځی په مینه. زما په مرګ خو به راپورته شي ځی په مینه. نوې قصه د عشق شورو به د مختله کمه. زه به د ډېر کړاو نه پس منزل ته ورسم. خو زه به د ډېر کړاو نه پس منزل ته ورسم. خو زه به دنیا خوندونه پورته د مزله کمه. لکه چې زه در پسې یمه دا یقین وساته. لکه چې زه در پسې یمه دا یقین وساته. داسې به تا هم په خپل ځان پسې پاګله کمه. ویل سله لیونتوب د منصور بیا پره کړم. په موده پس ورته د زړه خبره سله کړمه. عشق مې دومره زور په کار دی چې تا خپله کمه. ګینې نقشه د ژوندانه به مې بدله کمه. چې مې نظر ستا په لور پاتې شي او سا مې لاړ شي. د محبت قصه به دلته مکمله کمه. یقین لرمه ستا د سر چاپ به یو ځل پې جوړ شي. یو ځل به تا ته راخوره خپله څنګله کمه.